Hello, yaar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikhan, taraglama. No, mosam der khade no bas ma vel yo video ba jura ko ta sar de shir ko umid laran chasta so ba khosh da video da blog bas ta so der khosh baran wori ki na dinare zamun khatun ki katishi der khasta mosam de o gore zabada si zam masrezo set da gazi hum de pato halat pata so ta khem green ri der zyata ra mashallah zamun de Sheikhan masrezi mashakhe de set green ri vi باباجی چې کوم یو اخته دی نو دی ټماټر ټوله دا بابا دلته ټماټر ټوله او دغه موږ لیک ته پوسونو کو دی موږ سره ماتا ستوویل چې دا باباجی دلته ټماټر ټوله نو دی موږ سره خبر یو کی ډیر خټنډه موسم دی نه فارانو شو ها ها دا د درې ورځې خو ډیره سخته ګرمي و صحیح ده ډیر په خا بس نن موسم لخه دی څنګه ټماټر دې زل څنګه شوی اداره ته وای ټماټر خوشوی خو نرخ ډیر بیکاره و خنرخه بیکار او ماما جی خپه دی وې د ټماټرو نرخ بیکار او دا خبره خدای یار چې کله زمونږ دی لاکو سیټ ته چې کله دا ټماټرو شي د غوشي نو ریټونه نرخونه ډیر جات پروزی او بازار بیخی نه وی یار د دې الله دې خیر وکي ازي مونږ زنور لمحه تاسو سره شیر کو صحیح ده دا ماما جی چې کوم را روان دي نو د ټماټرو پسې پچې وروړي دا ټماټر پکې وړي واپس دې سیټ ته راغلو دې سیټ ته هم خلک ټماټر ټولی تاسو کتئ شئ نو وخت دی بس نو جون مشغوله ده څوک سکې تیرې ټایم نو موسم ماما جی ښه شوی درته ها بالکل ها ها زما کتونکو ته هم دا یو ریکوست دی چې دا ویډیو تاسو ګورئ نو شیر کوئ خیر دی زه دې خو راغلم او ما سره زما یو خوږ ملګری توفیق بای ملو شو چې د سره په زما کانټیکټ ډیر مخکې نه و دی هغې نه بعد دوبۍ ته تللی او اوس لږ وخت شو چې راغلی دی او وعده مو کو نو بس تاسو سره به د زه ملاقات وکړم توفیق بای تاسو څه ویل غواړئ تاسو ویډیوګانې مونږ کتي مونږ په دوبۍ کې اوس تاسو به ډېرې ښې ویډیوګانې راتلې صحیح صحیح تاسو ډېر وخت نه زمونږ یار دوستي ګپ شپ په هم لګولو په دوبۍ نه ویډیوګانې مونږ شیر کولې خو تاسو ډېرې ښایسته ویډیوګانې راځي مهرباني کتونکو ته به مونږ دا یو ځل بیا وایو چې تاسو هم ویډیوګانې شیر کوئ زما دا واچ په تاسو ګوري درانه بے درکه شو ما ملګرو ته پته چې دا واچ څومره قیمتي دی هغې ته دې قدر به معلوم وي نو ما نه ورک شو اوس ورپسې دې پټو کې ګرځېدم خو چې کوم کسانو سره زه دلته میلو شو ما ورسره خبرې وکړې نو هلته پروت وو هغې ما پسې واپس آواز وکړو وي چې ستا دا ګړی چې کوم قیمتي پرزه وه نو هغه میلو شوه زه دې خوا راغلم نه دا ما نه ورک شوی و تاسو ته پته د دې تاسو د هغه پریم وګورئ دا واچ ابو والی دا به لږه زه صحیح کوم ځکه چې باران ورېدو چې د مازیګر ټایم وي نو بیا خلک کرکټ له هم روزي څه ګراؤنډ نشته دلته داسې چې ماشومان کرکټ وکړي خو بس بیا هم دوی خپل شوق پوره کوي غواګانې هم سرېږي په دې ټایم کې تاسو کتې شئ زه راغلم د مسریزو علاقې ته چې ما تاسو ته ویلو چې زه به ځم مسریزو سیټ ته نو دلته وګورئ دلته هم گرین ری ډیره زیاتره او موسم ډیر ښایسته دی مازیګری دی ما تاسو ته ویلي چې نری نری باران دی خو اوس خو درېدلی دی او بیا به زو انشاءالله ماشوخیلو ته خپل ځای ته دغسې لمحات به هم تاسو سره شیر کول غواړم او تاسو هم وګورئ
دا زبردست د کلی ماشومان چې کمی ودی ما سره ولاړ دي توسل راوتی یلکان غیا کا ویا خدا راوتی دی غیا کا یو او به ټانګر لوړی ای بخوری قربانی تم لګی ورزی پاتی دی لکه سم ځان لخصتی چیلې چیلې یا خصتی بس ګډو چیلې ګډو چیلې ها تاسو خصتی لکه وای وای یا خصتی ها یو کس چې کم یو دی ګډه خصتی لري بر ځان له وای یا خصتی نو ټیک تاسو غیا غانې کوي ها بس تاسو وکتلی وی دا مسریزو مشترزای چې کم یو دی دا پټیو تاسو کته شي او بس اوس پزو اخوا تنور سینز به هم تاسو ته شیر کوم دا غزي به هم چې کتون کیو ګوري ماشاءالله دې زله چې کم یو دی جواران ډیر خسته شوی دی الله دې تل سیلې طوفان دې ساتي اغله ماته ستویل چې زما مشخلې ته هم زم یو خپل کلی ته به هم زم نو زه خپل کلی ته راغلم او د دیزی چې کمی ودی ماته هم دا کمی محسوس شو چې دلته د بو کمی دی د بو کمی داسې چې سپټی داسې شو دی راغون ته پراتی یو سکه گرین رښتارې سکه نشته دلته د بو کمی شتري بالکل شتري بس ګوري گرین ری دومره نشته دلته کې خطوتان او ماحول بالکل ای وان دی زبردست دی وګورئ نو دنن ویډیو اختتام به مونږ په دې ځای باندې وکړو په دې وخت باندې او تاسو نه به زه ان شاء الله غواړم اجازه د بلې ویډیو د پاره به انتظار کوئ زمونږ او مونږ یو ځل بیا تاسو نه غواړو اجازه د الله په امان مازیګر ټایم کې دلته خلک کرکټ هم لګی تاسو پته شئ